ټولو نه اول ګوره صاحبانو تاسو د قرآن کریم په هر ځای کې رب لا یزال د متقینو د پرهیزګارو خلقو ذکر کړی دی تاسو دا غینا پس وګورئ چې رب لا یزال فرمایلی دی اعدت للمتقین ما جنت الله فرمای پرهیزګارو خلقو د پاره پیدا کړی دی جنت دا د زما د محبوبانو د پاره دی جنت متقین او نیکانو د پاره دی کمال رب لا یزال دا فرمایلی دی چې دا غي نه پس یې بیا د متقین او خلقو علاماتم خودلی دي نخي چې خدای پاکا چې تا فرمایلی دی چې زما متقینو د پاره جنت دی ما نیکانو د پاره جنت دی خدای پاکا دا نیکان ری څوک دا متقین ری څوک ستا په نس باندې دا محبوبان څوک دي نو الله جل جلاله قرآن کریم چې تر اوچت کړي قرآن کریم سورت آل عمران پارا نمبر 4 کې الله فرمای الذین ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين الله څه فرمای مخکې آیات یو وی اعدت للمتقین جنت ما نیکانو صالحانو د پاره تیار کړی دی نیکان بولزی رب لا یزال جل مجده خالق کائنات څه فرمای نیکان څوک دي الذین الله فرمای زما محبوبان او نیکان هغه خلق دي ينفقون فی السراء چې اغوی مال خرج کوي په خوشحالی کې کپاغوی باندې خوشحالی مال خرج کوي دا د نیکانو صالحانو علامه ده والضراء او الله فرمای چې که په هغوی باندې تکلیفي په هغوی باندې پریشانی می بیام انفاق د مال کوي مال خرج کوي په دواړو صورتونو کې که هغه خوشحال دی په خوشحالی کې دی که هغه خفه دی په تکلیف کې دی الله فرمای په دواړو صورتونو کې زما د رضا لپاره مال خرج کوي او دا یو علامه شوه او دویمه علامه څه فرمای والکاظمین الغیظ او نیکان هغه خلق دي چې زغمی ضبط کوي غصه کله چې څول ورشي غصه ول ورشي هغه غصه ضبط کا هغه غصه برداشت کا هغه غصه تیر کا هغه کینا په هغه باندې په چپ خله باندې شي هغه نه درگذرو کا او چې کوم مخامخ انسان دی چې په چا باندې غصه راغلی دا الله فرمایي هغه نه مخ واړی او دریم لمبر علامه یڅ ده والعافینا عن الناس الله فرمایي چې غصه خو اسم اونکا چې مخ کې دغه انسان ته الله جل جلاله د رضا لپاره عفو او بخنه مو الله فرمایي نیکانو خلقو په علاماتو کې الله پنیز باندې انفاق فی المال انفاق د مال فی السراء والضراء په خوشحالی او په تکلیف کې او دویم نمبر د نیک سړي علامه الله څه بیان کړی دا چې د غصې په حالت کې د خپل ځان کنټرول کوي خله نه بد ردی ګډه وډه غلطه خبره ظلم زیاتای انتقام بدلا دغه خبرو نه ځان ساتي بلکې والعافین عن الناس الله فرمای عفو ک انسان ته درگذر ک انسان ته او بیا الله فرمای چې دا نیکانم دي او دا هغه خلقم دي چې والله يحب المحسنين الله فرمای دا هغه خلق دي چې نیکان خلق دي نیکی کون کی خلق دي زکه په خوشحالی کې مال لګول نیکی دا په تکلیف کې مال لګول نیکی دا غصه په وخت کې خپل ځان کنټرول کول نیکی دا الله جل جلاله رستو په آیات کې فرمایي چې بیا دا عام خلق نه دي دا هغه خلق دي چې دغه خلق ته الله جل جلاله طرفنا اعلان محبت دی دا هغه خلق دي چې رب لا یزال دغه خلق سره مینه او محبت کا یو په دومره کار باندې او کتا ځان په دې وخت کې کنټرول ک رستو بتا ته اطمینانی انسان سی ډېر خوشحالي انسان حمد بیانې د الله شکر او باسی د الله ستاد معمولی د غصې د کنټرول د وجنه والله په معاشره کې یو لوی فساد ودرېږي یو لوی فساد ختم شي
او رست ور تخپل د خبره بیا احساس وشي چې دا ډیره غټه خبر وشو چې خدای پاک جل جلاله مال د غصه په وخت کې د ضبط توفیق راک. په سورۃ شورى کې چې خدای پاک متقیان ذکر کړی دي والذین یجتنبون الکبائر والاثم والفواحش او په اخر کې څه فرمایي واذا ما غضبوا هم یغفرون. الله فرمایي نیکان صالحان څوک دي؟ هغه کسان دي چې کبائر نه ځان ساتي، صغائر نه ځان ساتي، والفواحش بے حیايي کارونو نه ځان ساتي. الله فرمایي دا نیکان دي. دلتم خدای پاک جل جلاله غصه والا صفت نه پریخای او فرمای و اذا ما غضبوا هم یغفرون. او نیکان هغه خلق دي چې کله بچا باندې ول غصه ورشي الله فرمای ځان کنټرول کا او غبل انسان ته عفو او معافی کدا. انسان زما په مخلوقاتو کې متقی او نیک انسان دی. الله فرمای دلتم دا صفت راغلی د متقیانو د نیکانو د صالحانو چې و اذا ما غضبوا هم یغفرون. کله چې دغه انسان له غصه ورشي رب لا یزال می فرمای خپل غصه کنټرول کا باغې باندې رب ورته ریاض شي. او کله چې تا په انسان باندې غصه راځي لږ ربم را یادوا نن چې څنګه په دغه انسان باندې ته قادرې زما استام ډیر ګناهونه دي ښا زما استام د ډیر د غصې لایق یو لږ ربم ځان سره را یادوا چې سره د دومره ګناهونو هغه پاورفل ذات ما او تا ته غصه نه کا او ما او تا سره گزاره کا. ما او تعالی انسان سره لږ څه پکار ده لږ گزاره پکار ده. باید چې انسان ذهن په هر ټیم کې په هوش او په حواس کې او په خپل ځان باندې کنټرولي.